بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ننزل درس درس نمبر إكتس نبديك بمنغا وملمعه ها غشوركوه دنا لمعة درس نمبر تس. كيش بقى اغه په بیان د صفات علي زوكي د صفات عليزه هغه تاسو ته مزګرکو چاته وو په دې کتاب کې مصنف رحمه الله اته صفات هغه راوړي دي چې هغه مجموعه الر مناویون الر مناویون چې دا صفات عليزه دي دا کله باریکولې کې کله پورولې کېږي کله به قیمت کېږي نو دغه دغه تفصیل بیان شي او د عرب باد بيدنون ساکینو تنوین په ميز کې فرقونه تقریبا سلور فرقونه په اغه بیان شي بقى به ان شاء الله ملګری پوي شوې خان نن زمونږه درس ته ومه لمعافه بیان د لم قیدو کده د لم قیدي اوله قاعده هر کله چې د لفظ جل الله ولا لم نه ما قبل فتحه ما قبل حرب نه فتحا يا ضموي نو په دې صورت کې به د لفظ جل الله ولا لم په تخمیم سره ویل شي لکه مثال والله يريد الله کله هر کله چې د الله نوم راشي الله او دین لمخ کی حرب بنه زور راشی یا پیش راشی نو دغه حالت کی به دال اللهم دک او پور ویل کیږي لکه دل ته ګوري والله والله ګور اللهم د لمخ کی ووبنه زور ده یرید الله په لیکوم د اللهم د مخ کی دله بنه پیش ده نو هر کله د اللهم نو مخ کی حرب بنه زور راشی یا پیش را چې هغه بل دک او پور ویل کیږي والله یرید الله او هر کله چې د لفظ الله ولا لم نه ما قبل کسره وی مع قبل حربہ نکسر مطلب زیري نو په دې صورت کې به د لفظ الج الله وللم په ترقیق سره ویل شي ترقیق مطلب باریک په ویل شي لکه مثال بالله بسم الله اعوذ بالله ورته لاند موږ کې به باندې زیر دي نو چې موږ کې حربہ ني زیر را شي باریک په ویل کیږي او چې موږ کې حربہ ني زور یا پیش را شي نو بیا په ور ویل کیږي او دا خبره هم یسته یسته په کار دی شی دلبسی الله ولل لم نه علاوه نور تول لم نه به په ترقيه سره لستلی شي بارک ولستلی شي لکه مثال ما ولاهم وللهم دا ګره هو الله نو ولل لم دي خو د الله ولل لم نه دي د الله په نوم کې نه دي ځان لم دي او دا بارک ویل شي والله هم واللههم او په لپس د الله اللهم کې چې کوم لاندې دا هم د لفظ الله ولا الله پشان دی نو هر کله چې د لفظ د لفظ د اللهم معنا ما قبل فتحا یضم بما قبل حرب مخکې تي په زور یا پیشوي نو دا به هم په تبخیم سره ویلې شي مطلب ډک ویلې شي لکه مثال قال اللهم قال اللهم او سبحانك اللهم نو اللهم چې مخکې زور یا پیش راشي نو دا اللهم دا پور ویل کیږي او کچرت د دینه ما قبل مغ کی حربا نکسر وی زیر وی نو دا په دې صورت کی په دقیق سره ویل شي مطلب بارک ویل شي لکه مثال قول اللهم قول اللهم په هیڅ کنا دا مختصر ا د لم د قیدو بیان او مل مع عوذات دا, دا, عو دا ختمه الحمد لله دینه بعد چې دا, دا ان شاء الله بیا به اتملمعاء شروع کیږي نو اتملمعاء په بیان درا د قائدو کې دا چې را په کوم حالت کې په دک ویلې کې په کوم حالت کې او باندې کېږي نو ان شاء الله بیا بل درس کې هغه تفصیل بیانو نو د نن درس مختصره آ... تشرید دا اشوه چې هر کړه د لبزی الله ولل لم مخ کی هر باندې زور یا پیش راشي د الله نوم به بارډک ویل کیږي پور به ویل کیږي او کچرته مخ کی هر باندې زیر راشي بیا د الله نوم بارک ویل کیږي او د دې علاوہ چې باقي سمر اللهونه سمر اللهونه ټولو بارک ویل کیږي ما سیوا د الله همنا الله همنا چې مخ کی زور راش یا پیشته چې دا به هم دغه پور ویل کیږي او که چېرته مخکې دې زیر راشي نو بیا و دا اللهم دا بیا باریک ویل کیږي ډک پنه ویل کیږي ان شاء الله په دې درس مې ورګره پېښوي او کملګري چې پېښوي نه غو بیا ته پوس کولای شي الله دې مونږ توفيق لای کی شي دا کتاب د یاد کو د دې لپاره د دې درس کو د دې لپاره د کوشش کو او د تاسو د درسونه کو چې تاسو په دې تجوید قواعدو باندې پېښوي او د دې دا د الله په کتاب کتاب سماع هره شي او د الله کتاب شکله تی راوت کوي تر سپته لګي چې راګدي کې د عالم باري کې لکي د رडक ویل کېږي د رړه دک ویل کېږي دارا باري کې ویل کېږي د ايتغام د ايزهره د غنه د د وقب چې کوم حالات تي هغه رسده مدونو کم قايدي دي غټول روان دي ان شاء الله وتعاله چې دینه خبر شي الله زي زمو ساو سندر ازشي الله زي زمو ساو زفره د صدقه جاریه وغرزي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتو اليك